او زما کشران یا زما خویندې او میندې خدای چې د زری زری حساب درنه غواړم. زه د سوات د طرفه بېګا زمونږ په سوات کې چې کوم حالات وو په ټولو ملګرو باندې پردن پردن چاپی والی شوي دي، ډېر پکې نیوی شوي دي. زمونږ آفتاب خان، فواد خان، ځکه ریاست دونه ظلم شروع کړی دی چې د څه راړو دې ته ګوري نو چې د حق اواز د امن اواز هغه په هره طریقه باندې چپ کوي، په هره طریقه باندې د هغه چې څه نمونه دغې هغه وله مرۍ باندې پټ دي. خو دې ریاست دا ریاست د مور دغی، خو دا ریاست چې دی دی د مور کردار نه ادا کوي. مونږه زه به یو څو خبرې وکړم، زمونږ د نن نه د 1530 خبره به زه وکړم. زمونږ د پښتونخوا ځان خپله جغرافیه مونږ ته معلومه ده که زمونږ سره دا ریاست په برادرۍ زمونږ سره په ورورۍ چلیږي نو ټیک ده، که نه چلیږي نو هغه جغرافیه مونږ ته معلومه ده، دې ملګرو ټولو ته معلومه ده. یا به زه بله خبره دا هم وکړم د سوات په باره کې چې زمونږ په 1917 کې زمونږ ځان خپل یوسفزی سټیټ و، چې کوم منظور پښتون چې دلته کې کوم دا مطالبات پیش کړي دي، مونږ وایو چې دا مطالبات دا ریاست ومني، مونږ دا ریاست نور د مونږ نور نه دی زمونږ نه قلار شي. دلته کې که مونږ دا خبره کوو، زه په خپله باندې زه هسې معمولي یو عام ورکر یم، یو سیاسي ورکر یم، یو سوشل ورکر یم، خو زه وایم چې د پاکستان په آئین کې تبدیلي وشي او دلته کې د جرنل نوم دې د سراډو د پاکستان ته دغه نه ختم کړی شي. د بریګیډیر پورې به چې کوم پیر کې جنګیږي بریګیډیر د دغې پورې دا په کار نه چې دا مونږ ته دغه په پوج کې مونږ جرنل مرنل چې کوم په جیم باندې دی دا جیم دې ته نور ختم شي. که په دې کې هر نمونه سړی راځي، که په دې کې جوډیشری ده، او که په دې کار په دې کې په کار نه چې دلته کې قاضیان راشي په کار نه چې مونږ له خو مونږ نور دلته کې مشران به خبرې کوي. خو زه د سوات نمایندګي د مشرانو وایي چې تاسو به وکړئ زمونږ ادریس پاچا غریب هم بېګا په 3 ایم پي او کې نیول دی، ډېر ملګري زمونږ ډېر ملګري زمونږ. او په بله ورځ زه د سوات جیل د سپرنټنډنټ سره ما خبرې وشوې چې د آفتاب خان او د فواد خان پسې په 15 تاریخ باندې په دغه تللي وو دلته کې د مقتدر ادارو خلک او هلته کې ډېر زیات ټاچر کړي دي او د جیل د سپرنټنډنټ ته وایي چې دا مونږ له راکوي. نو دا غونډه ګردي دا دغه نور مونږ نه منو. زه به ډېرې خبرې نه کوم، زه به ستاسو نه په یو شعر باندې اجازت والم. وایي دا وخت د زمانې چې مونږ چیړي هسې نه ده، دا وخت د زمانې چې مونږ چیړي هسې نه ده، دا ګوري چې په مړو ایرو کې سره بڅري هم شته.